هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا. اوید ایمان راوړې دې موږ په الله باندې او په رسول الله تابعداري کوو موږ. ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك، بیا اوړي یو ډله د دوی نه وروستو د دینه. وما اولئك بالمؤمنين، او نه دي دغه کسان مؤمنان. یعنی په خوله خو وي چې موږ ایمان راوړې وبر رسول په پیغمبر باندې ایمان راوړل او اطاعنا تابعداریکو، الله یو حقیقت درې چې ایمان په ظلمو کې نشته. واذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم، او کله چې راوبلل شي دوی الله ته او رسول دغه ته د دې لپاره چې فیصلو کې به منځ د دوی کې. اذا فريق منهم معرضون، دغه وخت یو ډله د دوی نه مخ ګرځي. الله د الله رسول دغه فیصلو ته غاړه ریږدي. او دغه قسمه ایتونه موږ سره په سورة النساء کې تیر شیو. هلته الله سبحانه وتعالی د منافقانو حال بیان کړو. نور ځینو کې اشاره شوې دې خبرې ته چې دوی الله د الله رسول فیصلې ته غاړه نیږدي، حالانکه په خوله دا وایي چې موږ مسلمانان یو. وَإِنْ يَكُنْ لَهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ، او کچرتی دوی لرا فائدہ نرازی غیت بدا سی حال کی چیزر قبل ان کی. بے شریعت تغاڑ ایک دی، وہ شریعت تغاڑ بے پا دین ایک دی چی دا شریعت تے غاڑو تا پا دیک دی چی فائدہ پا کی دا، چی کل پا کی دوی تا فائدہ ملاوشی بے اللہوی شریعت تراجی دی سنا سبا په دې مسلمانانو کې مشتي چې هغوی دي چې د اسلام سره هغه وخت کې د اسلام سره ډېره لږي چې کله سره کله ورته پکې فایده میلاوي. بیا دغه وایي زار شم او قربان شم د شریعت نه، زار شم او قربان شم د اسلام د دې خوږو فیصلو نه. هلته د ده په حق کې فیصله شوي ځکه نو بیا اسلام ډېر خوښ. خو که چېرته ته پته ولګي چې دا فیصله د دې په خلاف کې دي شي، او د دې نه خدای چې ته یو بل قانون له چې هغه قانون د الله د قانون نه لوي، یو عدالت ته فیصله ویسه، جرګې له ویسه، نو کېدی شي په دې کې ستا په حق باندې خبر وشي. نو دی بیا هغه شریعت ته نه ځي چې وایي چې خوږ شریعت دی. نو دا خلک دي چې په زړونو کې منافقت دی، په خوله دا چې شریعت منم، په خوله دا چې شریعت ښه دین دی، زموږ شریعت ښه شریعت دی، خو هر فیصله ولا نه وړي. هغه فیصله ولا وړي دا منافقان چې په کومه کې شی فائده دوی ته ملاوي. ولې وجه څه ده؟ افي قلوبهم مرض، آیا په زړونو د دوی کې بیماري ده؟ ام ارتابوا، یا دوی شکیان دي؟ ام یخافون ان یحیف الله علیهم ورسوله، یا یریږي د دینا چې ظلم به وکړي الله په دوی باندې او رسول دغه. فیصلې ګوره دې ته سنه وړي که دینه به یریږي چې الله به راسره ظلم وکړي، پیغمبر به ظلم وکړي. اصل وجه دا دی چې دا بیماران دي په زړونو کې، د منافقت بیماري ده او ظالمان دي. بل اولئک هم الظالمون، بلکې دا کسان هم دوی ظالمان دي. ودغه د منافقانو حالو چې کله دوی ته دعوت ورکړي شي الله طرف ته، الله پیغمبر طرف ته، دوی دا حالي. اوس لازم دي چې د مؤمنانو حالو بیان شي. د دین خو الله مونږ ته چې دین ځان ساتي، نو کو به څنګه اوس د الله غو بیانې. انما كان قول المؤمنين، يقينا دوينا د مؤمنانو، اذا دعوا الى الله ورسوله، کله چې راوبللی شي الله او رسول دغه ته، ليحكم بينهم، د دې لپاره چې فیصلو کې به منځ د دوی کې. د مؤمن سره ناشنا حالي چې کله ولا دعوت ورکړی شي به راشي، دا قرآن او حدیث دي. ان يقولوا سمعنا واطعنا،
ويدوي وورد منغا وتابداركو منغا كم انت بكي نقصان ده وكم انت بكي فايدة ده كنا كده دي سمكي دي شي چه كما خبره چه الله خوري ده كما خبره چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده باقي كي ظاهري دنیاوي نقصان تاتا ملاوية دي شي ده كوش يوزي كي چه دروغ ونه اكار نچلی چه دروغ ونه اكار نچلی نو آلتا که تب تشهرت با دی خبر عملو که دروغ ونه نو دنیاوی نقصان ده ملاوی دیشی وقتی طور ده کار نبا محروم شی که دیشی پیسو نبا محروم شی که دیشی که دیشی نو مؤمنان پا که بیا دیتا نگوری بلکه مؤمن دیتا گوری چه اللہ سوی ده اللہ پیغمبر سوی داری کوئی منگو آوری ده منگا عمل شروع کو بس صرف داری چه منگو آوری ده آوری دوارا گوری دیر دی آوری دوارا سی دی دیر دی ای پسترو که اوخ کرا شی زار شموی خواگه ایتونی ده اللہ خواگی خبری ده پیغمبر ده باز پا که سوی وی ده رسول سم پا نورانی طریقو که سه ده کامیابی ده او پا نور طریقو که تاوان ده بیاو تا نورانی طریقو که و طریقو ورمخی تکا وی پا دی بانی عمل که نجی دغا زمانگا نجی وی دغا زمان پا مذب کی نشتی نتالک سات مخی وی نزار شم و قربان شم ده پیغمبر ده طریقو نه وی سنگا ندلیل لی با دی بانی جی اغا صرف داغ صرف اوریدو والا دی عمل والا ندی چی کلم تا تا قرآن و حدیث را ورسی پای من داریک عمل شروع کوا او دا قیسی بگی مکوا چی سنگا و ولی و زمانگا مذہب و استاس و مذہب و زمانگا دین و استاس و دین و زمانگ مولا و استان مولا رب یو دے زمانگا کعبہ یو دا قرآن یو دے پیغمبر یو دے دا قیسی کم زنی را غیری جستاغا و زمان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ پیر روانو جمعت تجوی منزلہ رسول سم پر جمعات کی سکسانو توی کینی ولیالو ناغا بہر دا خبر وارد دا دروازی سر بے با دی غرمو کیناسو چی کل موز ختم شو خلق بارتو ہو تو با عبد الرحمن تلل تسکی وی رسول سم ہوئی چی کینی وی تا تینوی چی کینی خو جمعات کی دنو وی منک بنور نبیدو خو رسول سم ہوئی چی کینی یو منک کیناسو یعنی دوم را تپوسی منکو چی یا رسول اللہ تم ماتوی کبل چاہتوی یا رسول اللہ زو با دی غرمو کی سنگ کینما جا نماز ما سر دیشتی سنگ با کینما دا خوب زو سو زم و دا خوب دیشتی نا چرا پیغمبر خبر را لعمل بکا دوم را غوی مهینو پا شریعت بانی پا قرآن و حدیث بانی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ پا اس بانی چی با تو پا سفر بانی یو خاص زیدی سو پا لار برا تو چالتا با اگه دا اس ودر و شاعتا با اوکتو مسکی بشو یا بروان شو خلکو تو دلتا دا چل لازم که ولی ویمار رسول سم دلو دلتا دا چل کرا حالانکه داو تا رسول سم ندی ویلی جدی سی کوا و دا اگه خپل امین محبت تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی طریقه سا درشان پر روایت که رازی چی یو صحابی پر رسول سم پسی خوال راگه نو پا کم ورد چی دا رسول سم ملاو شو دا رسول سم دا برا دا غالی دا برا بطن چی دا کولا ہوا نو دا مرگ پوری دا صحابی دا برا بطن بیانه دا بنده کری خلکو تا ویلی رسول سم میری دلو نو تا تو خوی نیدی ویلی جدی سی وکا بس وی زمان خو خیده چی سنگا خود دی سی بزه دیده تابیداری وی دا رسول سم دیده تابیداری دا چی زر تا پنزوس حدیثون نا بیان کم اتما تا باخره که زمان مذہب کشتی ہو که نا ورستا دا حدیثون نالاو بل مذہب دیسا بل مذہب جسا شتیس تا سو دا حدیثون نالاو دقا مذہب دینا قرآن و حدیث چی قرآن و حدیث بین شکتا زمان پا مذہب کی نشتی مطلب دا جستا مذہب دا قرآن و حدیث نالاو بل یو مذہب دی ریج خبر خود قرآن و حدیث روانه تو نه زمان مذهب نسا مذهب بیا پا مقابله ده قرآن و حدیث کی ده اللہ نه یه را پا کارت پا کم زیکی چی ده قرآن و حدیث روزو کم زیکی اتنا روزو پای بنا عمل کن پا رو ما تاستا اگه خبر رو کنه کنه چه اللہ وی چه کنه تاستا ویلشی چه واپس شی نو واپس شی نیو صحابی وی ما پا دی بنا عمل کن سو میشتی کرزی دنو شپک میشتی اگه خلکو تا ورطا کولا و خلکو بطای رازا وی پا آخره که شکر دی جوی اوکس را توی جزا نوی زل آرم وی خوشحالش مومی جزا در لب حکم بانی عملوش دوم را بگوی خوشحالی دو چی با قرآن و حدیث بانی عملوش داده مومین شان دی اللہ دی بمون که در صفت را ولی و اولائک هم المفلحون او در کسان دوی کامیاب دی و من یطیع اللہ و رسوله او اغسوك كتاب داري كيد الله ودرسول داغا ويخشى الله ويتقه
او يريق دا لنا بتير شوي قناونو او يريق دا غنا برات لنكي قناونو فأولئك هم الفائزون ندغ كسانهم دوي كامياب دي وأقسموا بالله جهد إيمانهم أو قسمنا كيدي باللبن مزبوط قسمنا أخبل منافقان لئن أمرتهم ليخرجن كتحكم كيدي تنخام خادي بوزي شر تبوزي جهاد تبوزي دا بدي منافقان يا رسول الله دي سناس بود رسول صلى الله عليه وسلم بجمعات دا مكسر بسورة التوبة كي خبري تريشي دي منافقان سورة التوبة خد منافقان وبيخ بني أدوي سلي ليس بكينا استيوب التبهو كتو أرمان شو يدي سي آيات نازل شو جل سما سلبة كي جهاد دا ما سلبة كي دا كافران شو سلبة سمي دكي كينا سبحان الله وإذا أنزل السورة ذكر فيها القتال سورة برا كوشو جبريل عليه السلام برا غي سورة برا ولو خاتش كم تيم كي بسورة تونا نازل شو بدو باني بخول رالا زكي جي دو كي يو خبر يا خود جهاد مسألة أو يا زمان مسألة بياني جبريل عليه السلام لالار هاو يا رسول الله سري والله ويجي جهاد وكي الله سوي جهاد وكي چې څنګه بدوي چې الله وی جهاد وکي بس دی به عذرونه لین ولګیت یو به رسول الله مور پلار می بډا ګند ابل وی کور می لګړل یعنی کور کې څوک نشته او بل وی بیمار او بل وی دای دی او دغه دی دی دا حال نو دا قسمونه به خوړو یا رسول الله وکړه چې ته مو قره نه کنه او ته مون ته امر وکړو ته مون ویني چې مون څه کوو دا خبره خو صحیح وي چې ته مون ویني چې مون څنګه ناشنا کار کوو دې کار کوو چې تاسو به حیران شي الله ورد سوي قلت ورد ويا لا تقسموا قسمنا مخري طاعة معروفة استاس تابداري خو مال مدى أبوك تبطر اجتاس سكوي إن الله خبير بما تعملون يقينا الله خبر دار دي باغ عملون وشتاس كوي قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ويتاب ذلك ويد الله أو تاب ذلك ويد رسول فإن تولوا نك وأوردوا دي فإنما عليه ما حمل يقينا بد ما دي أغشي دي جاغ بارك دي شوي دي وعليكم ما حملتم أو بتاسو ما دي أغزي مواردة جي بتاسو بارك دي شوي دي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې سي شي رسول بار کړی شي په دوی باندې سي دي منل تابیدار تابیداری کول دا په دوی باندې لازم کړی شي دا الله به دغه ته پوسک و ان تطيعوا تهتدوا او کتاب داری کوي تاسو د دانو به هدایت بشي هدایت قران مبارک الله سوی هدل للمتقین ديزي كسوي وإن تطيعوه تهتدوا نو ده هداية لا ركما يوم شوى قرآن وحديث بل لا يرنش ده هداية هداية بقرآن وبحديث كده الله دي منتنسبك وما على الرسول إلا البلاغ المبين أو نشتي ببيغمبر باني مقر رسو الخكار دي وزدتنا بعد الله سبحانه وتعالى ده خبر بياني چه سوك زمان پا حكام باني عمل كوي عمل كي او زما د پیغمبر تابعداری کې او زما دین منی زبوله په زمکه کې څور کومه خلافت بوله ورکومه الله د خلافت تر ټولو شرطونه بیانې خا د خلافت چې ملو شي بیا بسکه او د خلافت ته ځای لکېدو بعض اسباب هم الله بیانې وعد الله الذين آمنوا منكم وعد کړی د الله دا کسانو سره چې ایمان یې راوړلی ستاسو نه وعملوا الصالحات او نیک عملونه کړی دي الله وزده ده دي ده پاره با كيسه توحيد او ده رسول متابع داري ده شرطو نشو الله بصور كي لا يستخلفنهم في الارض خامخا خلافت بور كي دوی تبز مككي كما استخلف الذين من قبلهم لك سنگي جي خليفة كان جور كريوا كسان چي ندوين مخكيو
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم او خام خام مزبوط بكي ددوي دبارا دين ددوي حقا شغورا كريدي ددوي دبارا وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا او خام خام بدلي بددوي دبارا ورستو ديري ددوينا امن كيف يعبدونني لا يشركون بي شيئا فديس حالك كي بندقي بكي زمان برخدار بنجوري ما سريشي ومن كفر بعد ذلك او تشاتي كفر كورس ددينا فاولئك هم الفاسقون ندرك سانم دينا فرمان دي واقيموا الصلاه واتوا الزكاه او بابندك ويدما زورك ويزكاه واطيعوا الرسول او تاب ذلك ويد بغنبر لعلكم ترحمون لديد بارتي رحمك ليش بداسوا لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الارض قمان مكه وباكسان وجي كفر كرده جدو يا جزا كون كي دي الله لرب ازمك كي نيشي بالله بني نيشي غالبا كيده ومأواهم النار وزيد دوي ورده ولبئس المصير وخام خابت زيد دور كرزيدو وزدينا بعد الله سبحانه وتعالى بيادة پردي مسألة بياني مخي خواه آغا عدب بيان شو ويشي تدر بحر نرازي يو كور تورنا نوزي نصبكي اجازت باخلي سلام باچه كدتا اجازت در کوئی سيدة كدر نكوئی واپس زه خدا خود آغا سلی در پارو جي آغا در بحر نرازي وز كور کی دن مسألة بياني يا أيها الذين آمنوا ايمان ولو ليستاذنكم الذين ملكت ايمانكم اجازت غواري ساسنا كسان چه مالكان ييتاسو والذين لم يبلغوا الحلم او اغا كسان چه ندر سيدر بلوغتا منكم ساسنا ثلاث مرات دري وقتا چه مالكان ييتاسو اغا سوب دي وينزا يا مري او چې نه دي رسېدلي بلوغ ته د ماشومانان دي خو په دوی باندې اجازت اخیستل لازم نه دي دوی دغه شهر هم ننوتی شي ماشوم دی ماشوم به څه اجازت اخلي بالغ لا نه دی دغه شان مري غلام د دوی لپاره هم اجازت لازم نه دی دا د مالک خادمان دي دوی دنه تلی راتلی شي خو الله وایي دوی به هم درې ټیمه اجازت اخلي عام اوقاتو کې په دې نورو باندې خو هر وخت اجازت دی اوس یو سړی بالغ دی ادر پر دری وقت دی نا ادر پر ہر ٹیم اجازت دی دب اجازت غواری خوچ کم کس وینز یا مریدے یا معشوم دے ادر پر اجازت اغسط نشتی الا دری حالاتو کب دوی میں اجازت اخری کم کم دی من قبل صلاة الفجر مخید منزد سحرنا وحین تضعون ثیابكم من الظهیرہ او په کوم وخت چې کې دی تاسو جامې خپلې د غرمې په وخت کې ومن بعد صلاة العشاء ورسو د منځ د منځخوتن دا درې وختونه دي چې انسان یعنی هېڅ پته نه لګي چې په څه حال کې دی د سهار د منځ نه مخکې او ماسپخین په دې ټیم کې الله چې کله تاسو جامې کې دی اوده شي او درېم ماسخوتن د منځ نه بعد ثلاث عورات لكم تدري وقتنا دا پرديس تاسو دي ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم نشتي بتاسو باندي او نبدوي باندي گنا ورسو دا دي وقتنا طوافون عليكم دير تلونكي راتلونكي دي بتاسو باني بعضكم على بعض بازستاسو ببازو باني اللاوي دا دري وقت دينو لدينا لو اجازت غسو د ضرورت نشي ځکه چې دوی ډیر زی راځي نو چې ډیر زی راځي او الله په مخه وځي اجازه واخلي نو بیا مسله څه شي بیا بګرانش كذلك يبين الله لكم الايات دغه شان بیانې الله تاسو ته احکام خبل والله عليم حكيم ولا بو حكمه والدين هذا القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا
ورسول الله معلم. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم او كلت ورسيه ما شمان انستاسنا بلوغتا، فليستاذنوا اجازة غواري هر وقت چه بالغ شباب هر وقت اجازة غواري، كما استاذن الذين من قبلهم لك سنگا چه اجازة غوخت لواغ كسانو چه مخي دا دوينو يعني مشرانو بغوختو كنا دوين مزدقوي بشانشو. كذلك يبين الله لكم آياته، دغشان بياني ألا تاسو تحكى أخبل، والله عليم حكيم واللاب وحكمة والدين. والقواعد من النساء أو ناس تبريقاني دزنان ونا ناس تي يعني كورك ناس تي دي ديسي ناس تي دي بس يعني نور أخوة سوميد صدقين نشتي هذا بريقاني التي لا يرجون نكاحا، هغت يميد نلري دوادا نبكي سوك رغبت لري او نبكي شاكي رغبت لري قطر سو خيال كري دا الزنانة چه عمر زياد شنو ديسي وقت براشي چه سڑه تي جور شي بلکل ده مخنا او ده سرمنينا بلکل تبا جي سڑه نو آغا غریبا خو بخبر بودی شی ختم شی هغه سب وعده ته بدل کی خدا چې سو کې نه ناغم د دې سره شهوت په حرکت کې ناراضي نزل کی دغه طرف ته. فليس علينا جناح نو نشتی به دوی باندې اس گناه، ان يضعن ثيابهن چکی دي دوی ذاتي جامع خپلې اوس یو زنانه ده مشره زنانه به دا کوم جامع چې اغوستي دي کمیس پر تو په دې باندې بس یو سادهګۍ روا چې وروغو ته بهر ته زیاتي جامې وانهچولې زیاتي جامې څه دي بورقه غټ پړونې دی وانهچول الله هېڅ خبره نه په دوی څه ګناه نشتي. غیر متبرجات بزینه نه به یې ښکاره کوونکي ډول لره ښه خیر دې راوتې شي داسې خو په هغې کې هم دا شرط دی چې ډول به نه ښکاره کوي. وَأَنْ يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُمْ او چیزان پاک ساتی دوی نو داخل دیر ورد دوی نبارا او که برقه استعمالی او پڑون استعمالی نو دقی بیسه دا دقی دیر ورد. وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ وَاللَّهُ رِدٌ كَيْفُوهَ دِيمٌ دینا بعد چرا کم آیت تید دی شان نزول کی علماء دو خبری ذکر کی وی صحابه کرامو با کله ناکله شریک خوراک کو کله به د بیت المال مال چې د هغه شریک خوړو نو دا یره به په دوی باندې وچ یره د بیمارانو حق ونه خورو د معذورو حق ونه خورو خو ډېر مؤمنان خلک وو که نه دا یره به هغوی ته وه ښه دغه شان دا ړاندې چې پکې کوم بیمارانو هغو به دا وي یره موږ د دې روغو خلکو سره کینو خوراک کوو نو کیدای شي چې دوی به زموږ نه تنګیږي نفرت به کوي کیدای شي د دوی سره دا خوراک ګناه وي چې مونږ یې تنګو. یو وجه دا ده، دویمه وجه دا ده شان نزول چې صحابه کرام به جهاد لتلو او د هغوی ټول ژوند څه و ټول ژوند جهاد و مدینې ته چې هغوی راغلي و جهاد او جهاد جهاد او جهاد نو د خپل کور چابیانې به هغوی د معذورو خپلوانو له دوستانو له ورکړي کوم چې په مدینه کې مدینه کې پاتې شي هغوی له به ورک او دوی ته به ویم خوراک څښا کوم کوي ځئ راځئ اوسیږئ په کیم او دوی زړونه خو نه وو که نه نو دې معذورو خلکو ده چې کوم به شابیانې به ورسره وي دوی په زړونو کښې به دا سوچ راته چې یاره دا کار به جایز یو که نه به صحیح ده چې دوی خو ووي خو چې الله څه وایي الله دا آیت نازل کړو. لیس علی الاعمى حرج نشتی پړون باندې ګناه، ولا علی الاعرج حرج او نه په ګوډ باندې ګناه، ولا علی المریض حرج او نه په بیمار باندې ګناه،
ولا على أنفسكم أو نبزان أستاذ باندي أن تأكلوا من بيوتكم تخراك كويد كورون أخبلنا أو بيوت آبائكم يا دكورون دا بلاران أستاذنا لكو بلار جدا دي أو زوية سري جدا دي ندي دا بلار دا كورن خوراك كولش دي كيز قنا نشت أو بيوت أمهاتكم يا دكورون مين دو أستاذنا دا مين دو كوروني يعني مور دا أغب خاون تلاق كري دا بلار أو غير بل سلي سروا دا كري ناغ كور كي خوراك كولش كي نشي كولش او بيوت اخوان او بيوت اخوانكم يا دكورون درون استاسنا او بيوت اخواتكم يا دكورون دخوين دستاسنا او بيوت اعمامكم يا دكورون دترون استاسنا او بيوت عماتكم يا دكورون دتروريان استاسنا او بيوت اخوالكم يا دكورون دماما قانو استاسنا أو بيوت خالاتكم يا دكورون دماسي قانو استاسنا أو ما ملكتم مفاتحه يا دكورون نجتاسي مالكان يهد شابيان داغيم أو صديقكم يا دكورون دوستان استاسنا دوستان دكورون مخوراك كوليش ليس عليكم جناح نشتي بتاسو باندي قنا أن تأكلوا جميعا واشتاتا تي خوراك كوي بيوزي يا جدا جدا ديش كيو فايدة مخي ترى لا ده خوراك با دابو كيو عدب داري جي خوراك با شريك وش ده غوري فرسول زمبس يو صحابي راغي ويا رسول الله يو كس بس راغي وي خرم و خرم و خرم و مريق و منغنا لگي و بمخ تګور عباس کسان دي چې د سوري دري سم خوراک په اخر کې وی غاخونه میده غي شو ده ستلیش هغه یا رسول الله بس لګي رسول مو دي تاسو ګوره بیل بیل خوراک خونه کوي هغه یا رسول الله بیل بیل ها وی دغه وځي ده برکت پکې نشي ځکه تاسو نه مړی نو په دې یو ځای خوراک په دې شریک خوراک کې چې سره به یو دسترخوان باندې نه شي بدي كلا سنوات ردي بركة تشوري فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم نكلة داخلي جيتا سكور نتنو سلام كي بوسيدن كدا غيباني أنفسكم أنفسكم مطلب دل تسري مسلمانان يعني بخبول زانون باني دا مسلمانان طول يو بدن دي كنا الله وي بخبول زانون سلام واچوي چ کور کی سوک نہیں نو مرفوع حدیث کی دس نہیں دی ثابت چ بزر میں سلام وا چوا حدیث کی جرا انفسکم ولا شیر دا مطلب سے یعنی پدی مسلمانان بن کم چ بکور کی دی کب کور کی خزدہ کما شون دے کب بوڑا دے کب بوڑے دے کب پلار مو کار سوک تی سلام بھی تای چ دا بس بگی دا نقطہ راونی سی دی علمی نقطہ دا وجی خزے یوازی بمن سلام چ کنا تسوی دی بارک دا ود جہالت کرو نہیں اللہ وی پٹور مسلمانو میں کہ خزر دی اسلام نو باسی او سیدن نہ دی بور نہ نوزی لازم دو پختنو طریقہ دی بور نہ نوزی خرش پرش نا غبر امن دی نا غو توی په خیر علی دی ود دی اللہ دی وبخا و کمری دی بور نہ نوزی بدای کہ شی جن ولی تا سلام وانا چ ولی دغه تو نو جی سنگه دا بیا پری کی وای ادی سره بدی دغه ساتي دوی سره بد نه خیر و سیم کوي اوس به کوم داسې جاهلان شته چې ته به ورته حیران شي داسې دا مثلا ما ته ټلیفون شوی او ما نه تپوس کړی وی وایي دلته کسان په دیره کې وران شوي دي په دې چې ته ټلیفونو کې کور ته او ښځې اوچت کې نو سلام به اچې که نه به اچې دا اوسنۍ مسله ده نو دې ښځې ته سلام اچول د هغوی ته یو دغه ښکاري چې یعنې دې سره سړی کمزوره غونته کې شي دیږي کله چې کور کې سو کومي ته وسکه سلام به بیا چې دا یو سره کور ته ورنن وځي کنزل سره کله ما شوم ته کنزل کې وکړه واخ واشو دی خو شو کور ته ورنن وځي سلام واچو دې سلام سره ماحول سي شي برکتي وشي ځکه الله سوي تحيه من عند الله
تحفة داد ترف دلانا مباركة طيبة بركة ولا أزل خشالون كي كور كي بركة لاش بلد دي كور ولا أزل سشي خشالش يبي سلي راغي بارنا سلامي واجه. كذلك يبين الله لكم الآيات دغشان بياني اللا تاسد حكمنا أخبل لعلكم تعقلون دليل بارج راقل نكار وأخلي وزلت بلا دب يعني تي كلام مشوركي او ملغري بكي طول راجع مشوي نو بغير دا امير دا مجلس شي كم امير دي دا غير اجازتنا بغير ببهرتا نوزي دا يو ادب دي ها ومجلسون كم دا ادب دي قولي بيتي دا رسول سم مجلسي او غدا كسان راجع مكري نونيشي وتيتي او كبلت وتي لدينا منافقان صفات الليل يعني إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله يقينا مؤمنان وكسان دي تيمان راولي دي بالاباني وبرسول داغ وإذا كانوا معه على أمر جامع أو كالجيدو إذا غسر بيوكار راجب كون كباني لم يذهبون نزيدو إذا غنا حتى يستاذنوا ترديجي إجازة وأخلي داغنا دا مؤمن أنت بغير دي إجازتنا بدل رسول من مجلسنا وتوم إن الذين يستاذنونك يقيننا كسانتي إجازة غارستانا أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله داغ كساندي تيمان لرب اللاباني وبرسول داغماني فإذا استاذنوك لبعض شانهم نهار كلتش إجازة والدو إستانا دبار دبازي كارخ بل فأذن لما شئت منهم نو إجازة ورك آغا شادة جغوالي تددوينا يعني پیغمبر كي غوالي جات ورك أوليش كان غوالي جات تينا ورك فدي كي نمشن إجازة غستة دي كي دير تفصيلي خبري مراجي چبدی من انسان دیر زین قیاس کولی شی خو غرض د قدی چې کم جی کی مشری او مسلمان راج مشین او بغیر د مشر دی اجازه تبا یدی مجلس نه نوځي ا دې مجلس به ادبی ده ما یو بیان کړي په دې عنوان باندې د مجلس آداب او دې نه کنه پای کې باندې زیات ادب بیان کړي نزوم په دې معاشره کې د مجلس آداب کمیشتي خباز آداب دي سيري چه منگ آداب گلو خوب شرط کیا غير آداب ندي او باز دي سيري چه منگ آداب نگلو خوب شرط کیا غير آداب دي ندیو کمی پا آداب کسون کو مجلسون کیا غير داری چه بس مجلس خبر براوانی طولو بخبر دقو کیا خودی مشران بناسی کلپ یو ببکی وزی درشان بوزی دا علم مجلس بای علم بناسي خبري بكي مسألة برواني بس يو بكده باسي روان بش نو أدب داري چه داري مشر نمسو كي تپوس بو كي اجازت بتي واخر بيزت لش نما دالك كار ويو سيد دار درنو خلقو خوي ده دار مؤمنانو خوي ده اللہ سو إنما المؤمنون يقين مؤمنانو يبغو كي دا خويشتي چاوی دی سنو جدا دا مجلس بیده بیده دی بیٹک دا خلقو بیده بیده او دی مجلس کی چکم مشر ناس تے دا دا غب بیده بیده وَاسْتَغْفِرْ لَهُمَا وَبَخَانَ غُوَالَ دَذُوِيدَ بَارَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمُ يَقِينَنَ اللَّهَ بَخُنْكَ رَحَمْكَ وُنْكَدِ لَا تَجْعَلُوا دُعَاءَ الرَّسُولِ بَيْنَكُمْ كَدُعَاءِ بَعْضِكُمْ بَعْضًا مگر زوی بلن د پیغمبر په مسخ بلکې په شان د بلنې بازي په شان د بلنې د بازي ساسو بازو لرا دلی یو مطلب دی چې د رسول سم اواز دي سي مګنی لکه تاسو چې د رسول صلی الله علیه وسلم اواز بدی سی نه غنی لکه څنګه چې تاسو یو بل ته کوي نو د پیغمبر په خبره کې او د امتی په خبره کې سره
فرق دی دیم تاسو چې پیغمبر ته आवाज کوي نو په دې طریقه به आवाज نه کوي لکه یو بل ته چې کوي دریم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو لپاره دعاګانې وغواړي نو دې سیمه غني لکه چې دا د عام مسلمانانو دعاګانې دي بلکې دا دعاګانې خو ځان دعاګانې د رسول صلی الله علیه وسلم مستجاب الدعوه دا دعا او قبلي کم ځکه د عام امتی دعا او کم ځکه دا دعا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا یقینا بيجن الله کسان چې پټو زیستاسو د مجلس نه ځان پټي فليحذر الذين يخالفون عن امره مشهود يريا كسان شي خلاف كيد طريق پیغمبرنا وديري الله تسرد ويري ان تصيبهم فتنه شو برسيجي دويت سفتنه او يصيبهم عذاب اليم يا برسيجي دويت دردنا كعذاب فتنه كي مفسرين ديري خبري كي چې دا کوم فتنه ده چې د تبور سیګه کوم چې د پیغمبر خلاف ورزي کوي دا وکړي بعض علماوی کافر بشي دي کوم سره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقو پوری خان دي او په غي عمل نه کوي او دا غي سره مقابله کوي الله به دې عذاب راولي چې په آخري وخت کې آخره خاتمه دي شي چې کافر مړ شي بعض علماوی منافق بشي بعضوی په بدعات کې به واقع شي دا خو واضح ده چې د پیغمبر طریقه پر دې نو کوم طرف ته بزي بدايه ته بجدا خلازم خبره ځکه چې پیغمبر په خبره باندې دلیل شتي ته دې ذکر کوي چې باغي دلیل نشتي نو بدعت برازي ځکه دا خبره یاد ساتي چې کوم ځای ته بدعت راشي دا غزينه سنت لاړ شي چې کوم ځای ته بدعت راشي دا غزينه سلاړ شي سنت رسول طریقه لاړ شي مثال یو مثال بل درکو اگر کوم مثالونه به ډیر دي د باز حضرات د منځنه بعد په دې ککرې لاس کې او ورد ويا قوي يا قوي دا بازو مليانو ورته دا خبر خولي دا ويدي سي قوي او مليانو بخبلو كتابونو کي لیکري دا ويدا زمون تجربه دا دسه دا تجربه دا چې ردي سره دماغ تيزيږي او حقيقي او دا کیږي او دا کیږي دا د عبادت باندې د باز خلق کوي د منځنه باندې بزر په دي لري سلاش کی نو کله چې دا بدعت راغی نو سورک شو سنت لاړو د رسول سم طریقه چې رمضان بعد به کم ذکر راغی هغه لاړو ختم شو زموږ یو مرګری ډیره قیمتي خبره کړه ما دوی شیخ سوي دا کوم خلک چې بدی جلاسی کې ته پته شته ولي ما ولي وې دې سلام وکړو چې اخ مو خو د رسول سم په طریقه مو ځونه کو خپګان کې غم کې چې دا مونږه سوي کو د رسول زم طریقه خدای نه دا رښتیا خبره چې د رسول زم طریقه خدای نه راکم چې تکې خبره مې دی پوری کول دم یو مثال تاسو سره درکو چې بدعت راشي نو د رسول زم طریقه سي شي هغه ورکه شي الا ان لله ما في السماوات والارض خبر شي یقینا د الله د پاره اختیار دا غسلی جب اسمانونه عظمه کړي خباز علماء چې د فتنینه مطلب اجرب ولا الله سخت او باز علماء داوي چې الله به نعمتونه ډیر کی ډیر وکي د به دي ګناونو کې خور نه نوځي یک دم به الله سبحانه تعالی راونی شي خو حاصل د خبرې دا شو چې د رسول الله سره د مخالفت نه ځان ساتي دغه په حدیثونو پورې چې د ټوګونه کې دغه خبرو پورې چې د مزاقونه کې قد يعلم ما انتم عليه يقينا بوي يلا باغ حال چي تي تاسو باغي باني ويوم يرجعون اليه او بكم ورچي واپس بکړي شي دوی غتا فينبئهم بما عملوا نو خبر به ورکی دوی ته باغ عملونو چي دوی کړی دي والله بكل شيء عليم أو الله بارش بادي بوهدي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا